اول حدیث په څه نه ختي دي سر چا د یو موبایل پیدا کړی دی اوس ته ناست دی اول حدیث علماء تنقیدونه کوي ځان ته حدیث دغسې کارونه چې څوک کوي که نه نو شر پیدا کوي فساد پیدا کوي بې علمه فتوې را لګېږه علماء تنقیدونه کو فلان کو عالم دا که حالات څومره مشکل شي حوصلې به نه بایلو که حالات څومره مشکل شي حوصلې به نه بایلو که ورځې د پردو دي تورې شپې به نه بایلو د حرین په څېر اسلام ټکې کوي مدرسو پورې خاندي قرآن پورې خاندي دین پورې خاندي دیندارو پورې خاندي اول حدیث په څه نه ختي دي هر چا د یو موبایل پیدا کړی دی اوس ورته ناست دی په هغې باندې لګیا یي څوک په حدیث علماو تنقیدونه کوي ځان ته حدیث وایي څوک په هغه نورو تنقیدونه کوي په خپل منځ کې اچولي دي هلکه نورو مسلو ته وګوره دغسې کارونه چې څوک کوي که نه یو شر پیدا کوي فساد پیدا کوي بې علمه فتوې ورکوي دا ډېر جرم دی لوی جرم دی راولېږه داسې خبر وکړه چې د خلکو اصلاح وشي خلک په څه مبتلا دي خلکو عقیدې برباد شوې د خلکو اعمال برباد شو خلک په فحشا روان دي د پښتنو کوم حال دی کوم طرف ته روان دي لږ وخت پس دا پښتانه بربنډونه ګرځي دا ګز او دا میدان اوس یې دا حالت کوم ځای ته رسېدلی د دې غم وکړه د دې مخه ونیسه هغه شونو پورې نه ختې بېځې را لګېږه علماء تنقیدونه کو فلان کو عالم د هغې نه خبر هم نه وي نه د هغه نظریې نه د هغه رایې نه هغې غی را لګېږه ورپسې انما شفاء العین نو ګوره یو ته دا معلوم شو غرض مې دا دی چې داسې مسایلو کې چې کافرانو ته بېدینو ته لاس کې مقور ځي ته د هغې مه کوه کښېنه یو بل څه نږدې کښېنه یو بل څه ته پاوږه مه کوه دې وخت کې ټول کمونست متحد دي د اسلام په خلاف یهود دی که نصراني دی که کمونست دی که علماني دی که د بل مذهب سره تعلق لري او ته په خپل منځ کې د ځان اچولی دی ته هم هغه ته څه ښکاره کړه اتفاق ورته ښکاره کړه کښېنه خپل منځ کې هغه مسلې یو بل سره کښېنه نږدې کښېنه د یو بل ځین سازي وکړه که ستا اراده اصلاحي اراده د اصلاحي نږدې کښېنه نور څوک پرې مه خبره وه